پرو دغه چې کوم دی ډیر آؤټسټینډینګ آواز دی، کوالټي ډیره زیاته زبردست را ښکلې آواز یې دی. د دې په شان آواز یاره زه یم چې ناممکنه چې د بل سي دومره ښکلې آواز دی. بل د دې ټایمنګ ډیر زیات تقریبا 8 ګنټې نان سټاپ د دې ټایمنګ دی 8 ګنټې. السلام علیکم، د الله تعالی در هم فضل او کرم سره نوی ویلوګ شروع کو او نن د خوش خبرې خبر هم ده. تقریبا ما به تاسو ته ویل یعنی ویلوګ ما شیر کړی نو ومن کار کړی زیات مصروف او بیا چې کوم دی ما دراز باندې سیلر ریډی کولو کولی وا او پروډکټ مې سوچ کوم پاغي لانچ کړو نو هغه چې کوم دی تقریبا د 15-20 دین شو سات لسټینګ به ما کړی یعنی وو سیزونه به ما لیست کړو هغه کې ایرپاډ جو دا اډاپټر وی چارجر وغیرہ هر یو شو او د مبارکۍ خبره ده چې 15 دن بعد په اډر راغی او اډر هم راغی او بیا پکې مسله بل جوړ کړه. مسله دا چې ما دا غي دوران کې ایمیل آی ډی او کم زما موبایل نمبر چو کانٹیکٹ نمبر هغه ما چینج کړو نو مال نن آرڈر راغی سنگ آرڈر راغی ما ریڈی ٹو شپ کو پرنٹ میں وستو پرنٹ میں ڈاؤن لوڈ کو ځان سره هغه داسې قصو شو چې بیا ما هغوی سره لگاو کو شپنگ پرووائڈر نو راکړی چیرې دا بس چاله ورکوم او کم ځای نه به ڈلیور کیږي. آج چې ما دراز ټیم سره خبر وکړه نو هغوی راته وی چیرې تا ایمیل چې کوم دی چینج کړی دی او فون نمبر ته چینج کړی دی کہ بس ٹائم لگی. نو اوس خوشحالی خبره د خفګان هم د پتن چې اوس پکله مال شپنگ پرووائڈر راغی او کله به چې کوم دی زمانه قصه ختمیږي نو دې سره آرڈر کینسل کړي دی هم چې ځکه چې آرڈر کړی دی اغلی ټایم ورکړي مری ټو شپ لګولې دی د دې د وجې به چې کوم دی اوس مسله جوړیږي. خو زه امید کوو خدای دې خیر کوي چې زر ته زر مسله حل شي ډېره مذهب وکړي ځکه چې آنلاین هم سیل سٹارټ شي او دلته لوکلې مې نو ډېره مذهب وکړي او نن سبا دا سبا ټول دنیا آنلاین تللې ده ټول دنیا آنلاین ده نو ډېره خوشحالي خبره ده. ګورو چې مخکې څه کېږي ان تاسو سره به شیر کوو کې چې کوم دی ما یو دا دغه لګولې کیبل پی ټی آی دا موږ سره ډېر زیات تقریبا 20-30,000 دی یو مې دا لګولې دی دراز کې. بل چې کوم دی هغه موږ سره 65 واټ دی په دراز کې دا موږ لګولې دا موږ خرڅو په دراز مې صحیح ده. دا هغې نه علاوه او په تو ګورې دا ایربرډ چې کوم دی دا موږ خرڅو په دراز باندې دا موږ سره دراز کې دي صحیح ده. د دې ریو په مې انشاءالله کوو او ما چې کوم دی په خپل چینل کې کړم دي د دې ریو او دا موږ کړی دي صحیح ده. دینه علاوه دا موږ سره په دراز کې دا موږ په دراز خاصو ایڈجسٹیبل بریکر چې کوم دی دا دغه لپاره دی سوی وطن د کار د لپاره دی گاڑی د لپاره دی. دین علاوه په دراز موږ سره دا ایم پی 3 دی دا موږ خرڅو د دین علاوه د غشات ایم پی 3 دغه خرڅو موږ یعنی په دراز کې تقریبا موږ ډیر سونه خرڅو. دین علاوه په دراز کې موږ دا 20 واټ اډاپټر خرڅو ډیر سونه په دراز مې زموږ لګیدلی چې هغه موږ خرڅو او دراز کې سیل کیږي. په تراز باندې د پرایس چې کوم دی موږ ډېر زیات مناسب وي ډېر زیات پرایس د دې دیم نه ډېر مناسب پرایس همې دې ته وجه موږ له آرډرونو هم راځي. خو موږ له چې کوم آرډر راغلی دی نو هغه موږ له پتې کې راغلی دی صحیح ده. دا پرو دغه چې کوم دی ډېر آؤټسټینډینګ آواز دی کوالټي ډېره زیاته زبردست را ښکلې آواز یې دی. د دې په شان آواز یاره زه یم چې ناممکنه چې د بل سي دومره ښکلې آواز دی. بل د دې ټایمنګ ډېر زیات تقریبا 8 ګنټې نان سټاپ د دې ټایمنګ دی 8 ګنټې ټایمنګ کوي اوس ما سره کولو نشه چې دی انباکسنګ ما تاسو ته کولو خولې مې درته درته سمخ هم کړو خو زه کوشش کوم یو کولم چې تاسو ته دی انباکسنګ وکم او خولې دی د دې او فیچر چې کوم دی هغه بیا تاسو کتئ شه دا ګوره د دې باندې فیچر لیکل دي کې چې څه څه دي. دین علاوه کو تاسو راشي نو د دې یو خپل نمبر هم دلته صحیح ده هغه نه هم تاسو پیژندې شو دا تاسو کولو کولو کې نه بیا هغه کې هغه خپل ار سي دي کې خپل کیبل دي او ایربرډز ډېر زیات مزیدار دي او دې کې اصل خبره ده د ساوند کوالټي ډېر زیات زبردست ده. جی نو مې تاسو ته به کولو کو د خبرو نه زیات دغه چې تاسو یو کته چکی کې نو کولاو وي د ګورو شر دي کې کم یو شه رسید نو بیا دې تاسو کولو کې سیدا هو خالی او دغه دي نه علاوه اندې کې یو انسټراکشن ورکې ګارډ نس چې څه وته وي سیدا بل چې کوم دې کو تاسو دا کولو کې دا تاسو کته شه دا ایر فورس دي دي کې دا دي تاسو کته شي کولی دي ټایمینګ لري زیات دروند دي مزیدار سیدا نه علاوه کو ته دا کولو کې بدل تا په دې کې تاسو ته خاري دا یو د دې رقم اندغه چې کوم دی ربلونه سیده د غوګون دي سیټون ته چې دا ربلونه ربلونه په دې کې سلور دي کو پینځري دالي او دې لپاره سیټ وای فون کې او کیبل له پدې کې سیده هغه پدې کې ورکه دي آی فون دلته لګي او سیټ ته چې کوم دی دغه لګي سیټ وای فون دې سیده ټایپ سی دي نو دا ډیر په دې سره د خپل سامان دی دومره هغه سره نه خپل د غیر پرځي دي او بل دا کو دوه ګوره نو ډیر د کمال وای سي دي ډیر زبردست دي دا تاسو کده شي چارجنګ ټایم هم ډیر زیات زبردست دی خپل شي دي نو دې د واجب دي کډر نو موږ ډیر راځ موږ ډیر ډیر زیات مناسب هي په دراز مان دي تقریبا درې ګڼې د دراز سره موږ له سوال جواب نه دی راکړي
مونږ ته یاره په ایمیل باندې یا داسې څه او نوټیفیکیشن نه راکړی چې باغ در ایمیل چې کوم چې دوی زما د مسالې څه وکړو که لا مسالې څه نه زما خیال دی لا نه ده حل کړی لا حل شوی نه په دې به ټایم لګي اصل خبره زما ته راځي چې زما دا کوم آرډر چې راغلی چې دا ډیلیور شي دا چې کوم دی کینسل نه شي مسالې دلته دا ده باقي تاسو زما ایرپاډ خو له ډېر زیات مقدار ټایمنګ ډېر زیات ښکلی شی دی خو تاسو هم چېرته اخیستل غواړم د راسته تللی شي ویزه ښکلی شی نو موبایل ورچی لرو امید کوم چې ویلاګ به تاسو خوښ شوي او دې علاوه چې په دې کې څه پروسس کېږي انشاءالله نیکسټ ویلاګ کې به تاسو هم چې یاره څه کېږي د راځ زموږ مسله حل کېږي یا نه حل کېږي به پوره انشاءالله نو کو ویلاګ مو شي نو ویلاګ لایک کې شیر یې کمنټ کې مله اجازه راکړئ الله تعالی په امان.